السلام علیکم ملګرو. جنید خان ما دا یو بل بې غیرته انسان دی چې د مونځ پسې خندا کړې ده، د مونځ مذاق یې اړاو کړی دی او دا خلک وله هم ناسیار دا ویډیو سره پلی کوم. تاسو ویډیو مکمل وګورئ. دا دی د پکې خبرې هم کړې دي. پنجابیان ملحکاري بدل زبان وایي. دا ویډیو وګورئ. ډونګر لا ماما ویډیو در سره مکمل نه شریک کوم ځکه ګناه لري یو خو دې بې غیرته غلط کار کړی دی او بل مونږ خلک هم په سوشل میډیا باندې دا ویډیوګانې شیر کوو ډېرې زیاتې. نو هغه ملګرو زه ریکویسټ کوم چې داسې قسم ویډیو مه شیر کوئ، بس ډایرکټ یې رپورټ کوئ چې اوریجنل ویډیو وي. یو ملګري به پیغام ورکړي خیر دی هغه شیر کوئ. هغه هم پیغام مونږ په دې وجه ورکوو چې داسې خلکو خلاف حکومت ایکشن واخلي. او دا پښتانه نه دي، تاسو وګورئ د سایډ له والا کسان هم ولاړ دي. پته نه چې دا کم قسم خلک دي چې د دې کس تماشه کوي، مطلب څه ولوي نه. ډېر زیات د افسوس مقام دی. ګوره دنیا کم ځای ورسېده او مونږ خلک دې خلکو نه نوزګارېږو. دا خلک دا دې میاشت کې څلورم دا دریم کس دی چې دی راپاسي په جانماز باندې ودرېږي او دغه ډول وله غږېږي. دا دریم کیس داسې راو. نو زه حکومت له هم ریکویسټ کوم چې د یو کس خلاف سټریکټ ایکشن واخلئ، سخته سزا ورله ورکړئ. نو بل به د چا مجال نه جوړېږي چې داسې غلط کار وکړي. دا به هر ملکونو وایي، دا یهودیان عیسایان به څه وایي یار، ای به وایي زموږ ضرورت نشته په دې دنیا کې، بس دا مسلمان خپله په یو بل لګیا دي، بس زموږ ضرورت شته نه، دی خپله په یو بل لګیا شوي دي. ډېر د افسوس مقام دی یار. دی خلاف سټریکټ ایکشن اخیستل پکار دی. حکومت له زه ریکویسټ کوم چې داسې قسم خلکو خلاف سټریکټ ایکشن واخیستلی شي، ځکه تر څو چې دی خلاف سټریکټ ایکشن اخیستلی شوي نه وي، سخت ایکشن اخیستلی شوي نه وي، نو دا د لګان دا بې غیرته خلک نه منې کېږي. او دا مسلمانان دي، دا په پاکستان کې دا ویډیو جوړه شوې، دا په بل ځای کې نه ده جوړه، دا په اسلامي جمهوریت پاکستان کې چې یو اسلامي ملک په کاغذونو کې په ډاکومنټ کې نور پکې کارونه هر څنګه کېږي، خو موږ افیشیلي اسلامي ملک کې اوسېږو او دا ملک د اسلام په نوم ازاد شوی دی. نو بیا داسې قسم خلک چې په دې کې اوسېږي او داسې قسم خلک حرکتونه پکې کوي داسې قسم، نو دا نور ملکونو والا به څه وایي چې دا پاکستان دی که دا کم ملک دی یار. د عیسایانو او یهودیانو به مونږ پورې خنداګانې کوي چې دا مسلمانان خو خپله لګیا دي، خپل دین پسې په خپله خنداګانې کوي. نو ډېر د افسوس مقام دی یار. ډېر زیاته دا ویډیو مخکې ضرور شریک کړئ چې داسې خلکو خلاف ضرور ایکشن واخیستلی شي او سخت ایکشن، چې حکومت یو کس له سخته سزا ورکړي، مجال شته که بل یو کس راپاسي او داسې قسم حرکت وکړي، داسې قسم دغه وکړي. خو حکومت خو سزا ورکوي، خامخا حکومت لکه سافټویر ولا اپډیټ کوي، خو چې سخته سزا ورکړي او د خلکو له په ویډیو کې وښایي چې دا هغه کس ته چې داسې غلط کار کړی او دا سزا ده، نو دا نور خلک به بیا خپله صبر شي. حکومت سزا ورکړي هغه مونږ ونه وینو، هغه خلک ونه ویني، د عام عوام ونه ویني چې د کس دا غلط حرکت کړی او دله څه سزا میلاو شو. دې چوک کې رالباندول پکار دي او په ډک چوک کې دله سزا ورکول پکار دي چې دا ټول خلک یې وویني. نو هله به داسې دلګان چې کوم وي، داسې بې غیرته خلک چې کوم وي، ای به هله منې کېږي. نو ډېر د افسوس مقام دی یار. لکه سړی په دغه باندې دغه شي، لکه سړی شک کیسي چې آیا موږ پاکستان کې اوسېږو که نه، موږ یو مسلمان ملک کې اوسېږو که نه. سړی هغه خپله یو سوچ جوړ شي یار چې دا څنګه خلک دي. نو ډېر د افسوس مقام دی یار. ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ چې د خلاف حکومت ایکشن واخلي او دله دا سافټویر اپډیټ کړي. ډېر خلک داسې دي چې دی سافټویر یې کرپټ شوي دي، دوی له سافټویر اپډیټ کول پکار دي. نو ایله به دا پاکستان مخ په ترقۍ ځي، ایله به الله پاک زموږ مدد کوي. الله پاک په زموږ څه مدد وکړي یار چې داسې قسم خلک په پاکستان کې اوسېږي. دا خو الله پاک ډېر ښه دی چې په موږ غضب نه راولي یار. سخت نه سخت غضب قابلان یو، الله اسمان نه د کاڼو دغه قابلان یو چې اسمان نه راباندې کاڼې راوورېږي یار. داسې قسم ظلم روان دی په دې ځمکه باندې. داسې یار ډېر زیات افسوس مقام دی یار. ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. ډېره زیاته مننه. والسلام.